د تاجکستان په خاروغ ښار کې د افغانستان د قونسلګرۍ سرپرست وایي دغه ډیپلوماتیک اداره د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت په مستقیم ملاتړ کار کوي. نقیب الله دهقانزاده په یوه ویډیوي پیغام کې د تاجکستان د پخواني حکومت د سفیر ظاهر اغبر وروستۍ خبرې له حقیقت لرې بللې. د همدې خبر په تړاو ما سره له لندنه د سکایپ له لارې د سیاسي چارو شنونکی ښاغلی سید بلال احمد فاطمی مل دی. له ښاغلي فاطمی صاحب څخه به وپوښتو چې د تاجکستان په سفارت کې وروستۍ کړنې د ډیپلوماتیک عرفه څومره مهمې دي. فاطمی صاحب سلام، تاسو ته ښه راغلاست وایم. په ټوله کې غواړم وپوښتم د تاجکستان کې د افغانستان اوسنی سفیر چې ځان سفیر بولي، دغه وروستۍ څرګندونې کړنې یې څنګه ارزوئ؟ آیا د ډیپلوماتیکو عرف سره برابر وه او که نه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. عرفان جان، تاسو او قدرمنو لیدونکو اوریدونکو ته سلامونه احترامات تقدیم وسی. راځي د تاجکستان د یو د قونسلګری موقف دی او یو د سفارت موقف دی، دا دواړه سره مختلف وسیلو. د قونسلګری کوم موقف چې دی چې د اسلامي امارت د هدایت او رهنمایي لاندې کار کوي، دا د طبیعي او نورم لاندې صحیح اقدام دی او دا دوی صحیح کار کړی. دا باید ټول سفارتونه د افغانستان دا کار وکړي، ځکه په نارامل حالت کې چې سفارت د حکومت تغییر خوري، سفارتونه که په رسمیت نه پیژندل کېږي روابط در سفر، مګر کله تر هغه پورې چې ډیپلوماتیک اړیکې وجود ولري، په دویمه سطحه باندې د قونسلګرۍ په سطحه روابط خپله په نارمل حالت د دولت د هدایت، ځکه چې یو سفارت او قونسلګرۍ بدون د رهنمایي د خپل د حکومت نه او د وزارت نه هغه بې معنا او بې مفهومه کېږي. راځو دې ته چې اخبار چې کوم عکس العمل ښودلی دی، زه فکر کوم دا د هماغه اوباشانو یو حرکت دی چې څرنګې تیر نظام کې ټول دغه اوباشانو اتشل کاله حکومت وکړه او دوی د چورو چپولو که زه دې ته د یو ډیپلومات په سترګه نه ګورم. تاسو که د هغه تاریخچي ته وګورئ، ظاهر اخبار چې دی یو ډیپلومات نه دی، دا د پخواني کمونستانو په حکومت کې یو ځای منصب و، بیا د استاد رباني په وخت کې جنرالي ترېنه واخیستله او د هغې جنرالۍ په نتیجه کې د امریکایانو لاسپوسي شروع کړله او بیا دی په تاجکستان کې مقرر شو. په لحاظه دا د نارمل پروسیجر لاندې یو په حساب دغه عادي یو ډیپلومات نه دی او ډیپلومات ورته نشو ویلی. په همدې لحاظ دی د ډیپلوماسۍ په نورمونو نه پوهېږي کم حرکت چې ده وکړه، دا خلاف د تمام نورمونو دی او دی اصلا فعلاً سفیر هم نه دی. په دې چې د افغانستان حکومت د چا چې دا مقرر کړی و، هغه حکومت د منځه تللی، غني د منځه لاړه، جمهوریت د منځه لاړه، اسلامي امارت په نتیجه د یو قرارداد د دوحې چې په هغه په شورای امنیت کې په تصویب ورسېدله او هلته شورای امنیت دا قرارداد په رسمیت وپېژنده، یو حکومت افغانستان ته په وجود کې راغی. په لحاظه که چېرته نړۍ د افغانستان اسلامي امارت سره ډیپلوماتیک اړیکې نه ساتي، درې حالته باید موږ مد نظر ونیسو چې باید پیاده شي چې دا د بین المللي قوانینو سره برابر دي. اول دا دی چې د رسمیت پیژندنه ده، د سفیر په سطحه باندې روابط ساتل دي. که چېرته دا روابط یو مملکت نه ساتي، خود به خود روابط به دویمې سطحې ته ځي، یعنې د شازدفیر سرپرست یا د قونسلګرۍ په سطحه باندې. که چېرته دغه حالت هم نه ساتي، نو بیا درېیم حالت دا دی چې تاسو سفارت د یو مملکت د تعلیق لاندې نه شئ وړلی، تاسو باید هغه سفارت وتړئ. نو که نړۍ د افغانستان اسلامي امارت په رسمیت نه پیژني او دوی سره اړیکې نه غواړي وساتي، نو دوی باید سفارتونه وتړي. که نن فرضاً تاجکستان از ظاهر اخبار غوندې او باشانو ته هلته د ډیپلومات په سترګه ګوري او ساتي، سبا اسلامي امارت هم کولی شي چې د تاجکستان اسلامي ازادۍ حرکت. فاطمی صاحب، په بخنه سره زه غواړم دغلته یو بله پوښتنه مطرح کړم. د تاجکستان د حکومت دلیل په څه کې دی چې تر دې مهاله هم ښاغلی ظاهر اخبر هلته د افغانستان د ډیپلومات په صفت منلی دی؟ په داسې حال کې چې تاسو په خپلو خبرو کې ویلي چې جمهوریت ړنګ سوی دی، اوس اسلامي امارت دی او باید د اسلامي امارت یو استازی هلته واوسي. ګورئ، تنها تاجکستان دا کار نه دی کړی. موږ تاسو که دا غلط کار امریکې نه نیولې، د نړۍ ټولو ممالکو دا کار کړی دی او په هیڅ مملکت کې غیر له چین نه چې خپل سفیر رسمن افغانستان ته معرفي کړی دی. موږ تاسو حتی د نږدې ګاونډیانو همدا اوس زموږ تاسو د معاون د رئیس الوزرا په ایران کې خاص میلمه دی،
مګم ایران افغانستان په رسمیت نه پیژني، اړیکې د ډیپلوماټیک اړیکې د رسمي سطحې ورسره نه لري. پاکستان سره دی چې ځان د افغانستان سره د موږ سره د ډیپلوماټیک اړیکې په هغه سطح چې د ډیپلوماټیک نورمې دغه کې هغه نه لري. فلهذا دا کوم کار چې تاجکستان یا نور مملکتونو کړی دی، دا د بین المللي د ټولو نورمونو چې نورم نه موږ مطلب څه دی، هغه کنوانسیونونه چې د ډیپلوماټیکو اړیکو د هغې د قواعدو او شرایطو لپاره جوړ شوي دي، چې د 1963 کنوانسیون دی، 1963 یا چې په 1968 کې امضا کړی هغه کنوانسیون دی، یا د شیکاګو کنوانسیونونه دي. په دې درې واړه کنوانسیونونو کې داسې کوم موضوع نشته چې حکومت تغییر وکړي، د هغې سفارتونه دې تعلیق ته ویشي، هغه سفیران چې په حساب برطرف او مخلودی د قدرت نه هغه د هلته ناسوسي او ځان ته د دغه مملکت سفیر وي چې کومې مملکت دوی د هغې استازیتوب نه کوي. دوی هر هغه سند چې امضا کوي هغه غیر قانوني دی، غیر شرعي دی، او د هغې امضا او د هغه اعتبار نه لري. فلهذا د افغانستان کې چې کوم حکومت دی، دوی که چېرته په رسمیت نه پیژني، د قونسلي سطحې روابط کساتی هغه د دې افغانستان د حکومت حق دی چې قونسلي باید ولري. که چېرته دوی د قونسلي روابط هم نه ساتي، بیا د درېمه لاره دا ده چې سفارتونه دې سره بند کړي، او دارنګې کار چې اوباشانو ته او د پخواني غلو ته د سفارتونه سپارل او هغوی هلته ساتل د ده بین المللي قوانینو کې ځای نشته دی. دا د دنیا یو د زور مسله ده چې امریکایانو راخیستې ده. او ما مخکې تاسو وویلې که چېرته فرزند اسلامي امارت وغواړي چې د تاجکستان اسلامي تحریک د جهاد چې دی هغه په رسمیت وپیژني، او ورته ووایي چې زه د حکومت چې دیکتاتوري حکومت دی په تاجکستان کې او د خلکو نمایندګي نه کوي، دا په رسمیت نه پیژنم، او سفارت د تاجکستان واخلي، اسلامي تحریک د تاجکستان ته وسپاري، آیا تاجکستان او نړۍ به دې مقابل کې څه عکس العمل ښکاره کړي؟ آیا دا به قانوني او درست کار به وي؟ ښکاره خبره چې دا کار به صحیح نه وي. مګم ولې دا ښکار د افغانستان د ملت سره کیږي؟ ولې د افغانستان حکومت سره دا کار کیږي؟ فلهذا نړۍ غلط لاره باندې روانه ده. او ما بار بار ویلی دي که چېرته دوی غواړي چې دغه غلط کار خپل صحیح کړي، دوی د بین المللي کنوانسیون بل راوغواړي. دغه کنوانسیونونه چې د ډیپلوماتیکو اړیکو او د دوی د هغه قواعدو شرایطو لپاره جوړ شوي، دا دې بدل کړي، او هغې کې د ده ولیکړي هغه حکومت چې نړۍ د خوښې نه وي، د هغې سفارتونه به د نړۍ اختیار ته ځي. بیا بېله خبره ده چې که نړۍ دا تصمیم ونیوه دا وکړي، تر دغې دقیقې پورې داسې یو قانون وجود نه لري، داسې یو مسوده وجود نه لري چې د هغې په رڼا کې د یو مملکت سفارت د تعلیق ته ویوړ شي، مخلو او د دندې نه برطرف شوي سفیران دې ځان د مملکت استازي ګڼي، او د مملکت په نوم باندې غیر قانوني توګه باندې پیسې حاصلوي، پاسپورټونه دې خرڅوي، او په هغې باندې دې میلې او چرچې کوي، او د افغانستان مظلوم ملت د هغې حقوقونه چې دی حق لري چې باید برخورداره نه برخورداره. فاطمی صاحب، که راسو خپله د تاجکستان حکومت ته څه فکر کوئ؟ څومره د تاجکستان حکومت غواړي چې له اسلامي امارات سره خپلې اړیکې پیاوړې کړي، یا حداقل د سوداګریز کچې باندې له اسلامي امارات سره یو ډول اړیکې ولري؟ آیا د خاروغ ښار کې د افغانستان د قونسلګرۍ چارې چې مستقیما ویل کیږي له اسلامي امارات څخه خپل ارڅ اوامر اخلي، فکر نه کوئ چې دا د تاجکستان یو ډول علاقمندي ښیي تر څو افغانستان سره خپلې اړیکې وساتي؟ ګورئ، اول خو تاسو ته زه باید ووایم چې دغه اړیکې د خاروغ د قونسلګرۍ سره په 15 مارچ 2023 کې یو هیئت ورغلی و، د حاجي محمد موسی امیری رئیس اداري و مالی د وزارت خارجه تر مشرۍ لاندې، او هلته د دهقانزاده او د نور اعضاو سره یې لیدلي وو، او د هغې ځینې ضرورتونه دی رفع کړي وو. نو زه فکر کوم چې په هغه وخت کې تاجکستان څرنګه د افغانستان اسلامي امارت د هیئت ته اجازه ورکړې وه چې لاړ شي او خپل قونسلګري وګوري، اگر چې دا نارمل د دوی حق دی که دوی نه غواړي سفارت، ځکه قونسلګري تاجکستان نشي کولی چې مجبوره په دې کې چې ته فرزند خپل د مملکت او د وزارت خارجه نه اطاعت مه کوه. که چېرته دې حالت ته ځي، یوازینۍ لاره چې تاجکستان لري هغه دا ده چې سفارت وتړي، مګر مجبورولی څوک نشي په دې باندې. او دا کار کولی شي چې کوم حکومت تغییر شوی دی، د هغې سفیر چې دی یا مخلو سفیر دی، د هغې لرې کول دا د هغې دنده ده، دا د هغې بالکل د کنوانسیونونو لاندې دنده ده چې هغه سفیر چې د هیڅ حکومت او د هیڅ نظام دغه نه کوي هغه وباسي. راځم دې ته چې آیا تاجکستان دا تاجکستان یوازینی مملکت دی چې د اسلامي امارات علني مخالفت ښکاره کوي،
د مقاومت د جبهې د مشرانو سره نږدې اړیکې لري، د فرانسې نه علیحده پیسې اخلي لپاره د دې چې د جبهې مقاومت غړو ته پیسې هلته ځای ورکړي، او ښکاره وایي چې دوی د اسلامي امارت د پرځولو لپاره هر ډول همکارۍ ته حاضر آماده دي. فلهذا د تاجکستان سره د اړیکو د ښه کېدو او د هغې سره امید نشته. او که نړۍ خپل موقف بدل کړي او اسلامي امارت وشي کولی چې روابط نرمل کړي، بیا تاجکستان بله لار نه لري له دې نه چې د نړۍ نه اطاعت او پیروي وکړي. مننه کوم فاطمې صاحب چې موږ ته مو وخت راکړ. مننه ستاسو نه شرم.